نوال انسپیکشن شروع دی نو ستاسو ډیره مهرباني سي مختلف سکولانو ویزټ هم را سره وکړو دا ټیم مور جی پی اس لنډ نمبر 2 کې ولیاړو دا تعداد وینځه تاسو نو آر ډو اینڈ میک سم وان رول اور رول ماډل آر آیډل ٹو بی پال پاس ډیر مهرباني سي مختلف سکولانو ویزټ هم را سره وکړو دا ټیم مور جی پی اس لنډ نمبر 2 کې ولیاړو دا تعداد وینځه تاسو نو موږ ته لوی مسله د فرنیچر د ټاټو د سي موږ سره دا اویلیبل نه دی ډیماند هم کړی دی نو ان شاء الله راځي بس دا شام خو اوس کم سکول لا ورزو موږ په دې الیکان سي وو نو د دوست کم پرځکا ناس به ډیر دوکرا ورسه خو بس مجبوری ده پرسنلی سړی دا کولای نه سي ټول سکولانو ته د ځانه د فرنیچر ورکې نو به هر حال مور ډیماند کړی دی ان شاء الله دا به هم پراسي سي څنګه راځي نو دا سکولان د کلندای دی زور شهر دی دا نور کم فنکشن سکولان دي تعداد زیاده پکشه نو ان شاء الله دا به مور ته پروواید کوو اوس سالانه معاینه شروع دي تقریبا کمپلیټ دي مشکل دو مارچ دغه شروع دي تقریبا 28 مارچ پورې رساږي نو اکثر هم کړی دي او سپاته دي ان شاء الله په دې کې د مرد سټوډنټ کارکردګي د استاد کارکردګي سورې سبا کې شو ځلې دي کاپیانې چې کړي دي نه دي چې کړي میته سورې فزیکس مېم اردو کم سبجیکټ کم کمزوري هغه ته په ټیم باندې استاد ته انسټرکشن ورکو سي را دای د نور خواري مو سره وکاږي الحمدلله الکان شدي تکړه دي احساس صاحب بالکل صحیح خبر ده نو موږ کم مخته کم سکولان سی و ډیر په بد حالات کې و شتي تعال دلی نه دي اوس په سکولانو کې کم بیسیک فیسیلیټی دي تقریبا هغه کمپلیټ دي کم اوبه دي باونډری وال دي او سره بجلی مجلی مسلې دي نو په ډیرو سکولانو کې کمپلیټ دي خو څه سکولان ستا سی هغه موږ دا نیکسټ کم ای ڈی پی دا دې کې شامل کړی دي ان شاء الله دا برای سي دا کم مسله دا ختم سي ان شاء الله